ده چې ګوره ته سره نه نو بسته شي خبرې دی یار ده شي خبرې اخر څو کم تر ته وای یار په کم لري لار شه را خیره داسې مون مخ کیو چې کوله ته بنانه واتو بیزاتی چې نه بواتو بیزاتی اخر مو ته ودونه وکړه اوس کا بس شش کو ماځه کو ګل مړه کوله ته به سره زلار شه ما ډاره ګمور ته به تزو ام فلور ته دی سړی وته دی ته وب کی شي ته نه کول بیا ما پځ راشه بیا به دې تزو کم په بیل سار باندې دا مړه ته خو دې د خپل ته وګوره ته به مو ته وته مړه چې مو ته ونه کړ کنه ته په سو کم بوته نشي کولای او زین له لړم پکې پوه شو وای دا ټوکی مړه ټوکی سره کولای یار مړه ته څه وخت نه بیا سکاو زدې پویانکا اوست هم بعد عادت لوړ شي که په سالی به ته وایي چې بس واده راته وکړ ټول ما ټول مرګرو ودونه کړی وزه پکې خور ګل بس خالي وي ته دا ټکه وکړه دې اډیا غبا می چشوا غبي خبر کې شپه ته ټلیفون یې کړو مطلب انداغه مې کنه د چیرې روان به مخ کې شو ها بچی تا و دا غوړی او کنه دې څنګه دم رزه روزي شولې او دا روزي کوم ها